چې ګوره کومه ښځه مړه شي او د هغې نه خاوند راضي وګورئ، خاوند ته نصي وي راضي وي، داسې نه چې خاوند پټي ته لاړ شي او ښځه برقه والي په بوته لاړه شي او خدای نخواسته هلته اکسیډنټ وشي مړه شي، بیا هم مونږ هسې وي ځان سره مو دغه راغستې وي هلکه شهیده. نه، دا شهیده نه ده، دا د خاوند د اجازت نه بغیر وتی ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي په دې ښځې باندې د رحمت فرشتې پیم لعنت وایي، دې باندې فرشتې لعنت وایي. نو لهذا رونو دا وایم ښه رمضان المبارک را روان ده او خدای پاک جل شانه دې په موږ باندې بارها بارها راولي. د هغې د عبادت د هغې دپاره ځان فارغول هغه یو دام ده چې ګورې ښه معاشرت او ښه زندګي تېروه. ښځې ته د امر وکړه، هغې ته ادب وښایه، هغې ته د اسلام طریقه وښایه چې څنګه ژوند به تېروي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک په بیبیانو سره کله کله ګپ کې هم خبرې کولې. ښه داسې به هم نه کوې چې ځان نه دې بس دغه جوړ کړی یو به ډیس ترې اخیستی وي. نه، ښه د ښایسته ژوند ښه ژوند به تېروي. یو ځل حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي وی ای عایشې وی کله چې ته د ما نه خوشحاله وې ما ته پته لګي او کله چې ته د ما نه خفه وې ما ته پته لګي. کله کله ښځه او خاوند خفه کېږي که نه؟ ولې نه خفه کېږي؟ پیغمبر علیه السلام مبارک ورته فرمایي وی عایشې ما ته پته ده او زه ما ته پته لګي چې ته کله د ما نه خوشحاله وې کله د ما نه خفه وې. وی صیب څنګې؟ وی کله چې د ما نه خوشحاله وې او بیا څه خبره کوې نو بیا وایې د محمد صلی الله علیه وسلم پر رب جل شانه مې دې وی قسم وي. او وی کله چې د ما نه خفه وې او بیا خبره کوې نو بیا وایې د جناب حضرت ابراهیم علیه السلام مبارک پر رب جل شانه مې دې قسم وي. بیا د ما نوم نه خلي. حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها مبارک فرمایل وی صاحب قسم د همدغسې ده. نورونو خو د خوشطبعۍ ژوند به تېروي، د خوشحالۍ ژوند به تېروي. قسم د دادې د ژوند ملګري ده. یو ځل حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته یو سړی راغو او د خپل کور والا شکایت یې راوړی و چې هغه دروازه وټکوله. دغه وخت کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مبارک سره په کور کې تیزې خبرې وې د بیبي چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه راووتو. هغه ورته وایي څه وایې؟ وی صاحب بس زه چې څه له راغلی وم بس هغه مسله حل ده. وی تا سره خو د کور والا په تیزه لګی ده. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته فرمایي وی څه چلو شو؟ وی ګوره د دې بیبي په وجه باندې ته د ګناه نه بچي، د دې خپلې ښځې په وجه باندې ته د ګناه نه بچي. دا ستا دپاره روټۍ انتظام کوي، ستا د سپلو انتظام کوي، ستا د بچو هغه سنبالښت کوي، ستا د کور حفاظت کوي، ستا د مال حفاظت کوي. نو څه چل کوي او تیزه خبره یې وکړه او د دې په وجه خو ته د ګناه نه بچي. هغه صحابي مبارک واپس لاړ. نورونو ښه خپل کور کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي بهترین په تاسو کې هغه څوک ته چې هغه ګورې د خپل اهل دپاره ښه وي او زه هم د خپل اهل دپاره ښه یم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي خو لیکن د ادب ژوند به تېروئ رونو، د ادب ژوند، داسې ژوند چې په هغې باندې الله پاک جل شانه راضي وي، په هغې باندې نبی مهربان صلی الله علیه وسلم راضي وي. او کمې ښځې نه چې خاوند خفه وي که جنت حوره ورته وایي دې ښځې ته دنیا کې وی تا سره خو یو څوره د مهمان ده دا خاوند دی، وی دا خو مونږ ته را روان ده، دا ولې خفه کوي دنیا کې؟ او قسم ده دغه حوره ورته بددعا کوي دې ښځې ته
چې ولې دې دا خاوند خفه کوي، دا خو څه ورځې تا سره ده، بیا موږ ته جنت ته را روان ده. او کومه چې نیکه ښځه وي که نه، نیکه احادیث مبارکو کې راځي، او دا مسلمان جنت ته لاړو، جنت کې چې څومره حورانې ملاویږي د هغې ټولو سرداره به د ده هغه د دنیا والا ښځه وي. دا کله خو کله دنیا کې تنه خاوند خوشحاله او دنیا کې خاوند سره ښه ژوند تیر کړی وي او د خاوند یې ګوره احترام کړی وي، د خاوند به ښځه ګوره احترام کوي، دا باډرونه نه چلوي چې دا مړ شو، دا ښځه مړه شوه او خاوند ترې ناراضي و. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي بس دا ښځه جنتی ده. رونو د چا باره کې چې نبی مهربان صلی الله علیه وسلم مبارک د جنتی حکم او فرمایي هغه به ضرور جنتی وي که نه؟ ولې نه؟ خدای پاک جل شانه دې زمونږ ټولو ښه معاشرت نصیب کړي او خدای پاک جل شانه دې مونږ ټولو کې دین اسلام صحیح معنو کې راولي او خدای پاک جل شانه دې زمونږ ټولو ژوند په قرآن پاک او په احادیث مبارکو د پیغمبر علیه السلام مبارک د سنت مبارکو مطابق تیر کی. واقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.